حضرت ابو هريره رضی الله عنه د یمن قبیله د دوست د یمن قبیله سره تعلق ساتي خپل نوم عبدالرحمن دی اصل کې په جاهلیت کې نوم عبد الشمس رسول الله مبارک ور نوم عبد الله یا عبدالرحمن کې خود د پلار نوم سخر دی د مور نوم امیمه ده د یو کم دیر شو د دیر شو کالو په عمر کې مسلمان شو او د دوړو جهانو د سردار مبارک مدرسه وا د صوفي په نوم باندې یادېده او د هغې طالبانو تبوي اصحاب صفا د هغې مدرسې طالب شو او د دوړو جهانو د سردار مبارک نه 5300 یا تقریبا احادیث مبارک یاد کړل او د احادیث مبارکو چې کم کتاب ګوري دغه حدیث پاکستان اوس دغه حافظه ته به حیران شي چې الله څومره مضبوطه حافظه ورکړې وه د عبدالملک ابن مروان زمانه وه د رسول الله مبارک حدیث به بیانول 800 شاگردان د ابو هریره صاحب دی نو عبدالملک ابن مروان ورله دعوت وکړه ابو هریره رضی الله عنه یې راوغوښت یو پرده ولګوله د هغې پردې نه ورته شاته یو 2 کسان کینول وی د دې ابو هریره نه به زه د احادیثو تپوس کوم تاسو به ټکي په ټکي لیکئ ابو هریره رضی الله عنه چې کله ډوډۍ وخوړه عبدالملک ابن مروان ورته وی ته د رسول الله مبارک حدیث بیانې نو که په دې مجلس کې موږ ته یو څه حدیث بیان کړل نو ډېر خوند به وکړي حضرت ابو هریره رضی الله عنه لګیا شو او په هغې مجلس کې د رسول الله مبارک 100 احادیث بیان کړل مجلس ختم شو یو کال پکې تیر شو یو کال پسې بیا ابو هریره رضی الله عنه وروغوښت دعوت یې وکړه ډوډۍ ورله کړې وه او د ډوډۍ نه پس ورته وی ابو هریره صاحب پروس کال دې د رسول الله مبارک حدیث بیان کړو ډېر خوند یې کړی و بیا راته حدیث بیان کا او هغه راته بیان کا چې کوم حدیث ته پروس کال راته بیان کړو د ځان نه دی خبر چې پروس کال مې کم بیان کړي دی خو رانه پټ لیکلی دی خبر نه دی او چې زه بل کال راشم او ته ما ته وایې چې یاره پروس کال دی چې کم تقریر کړی او ډېر خوند یې کړی هغه راته ووایه موږ ته دا پته نه لګي چې بیګام څه خوړلی دی الوم خوړلی دی او که کچالو مامام خوړلی دی د خپلې ډوډۍ پته راته نه لګي پروس کال خبرې بچا ته یاد دي زه به ته څه خبر یم چې ما څه کړي ابو هریره رضی الله عنه ورته وایي صحیح ده پروس کال تیر شوی کال باندې چې کوم حدیث بیان کړی وو په هغه حدیثو باندې شروع کړه خو ناشنا خبره دا ده چې مخکې کال باندې کوم حدیث په ډومبي ځل ویلی وو هغې په ډومبي ځل ووې چې کوم یې په 2 نمبر کې ویلی وو هغې په 2 نمبر باندې ووې چې کوم یې په 3 نمبر کې ویلی وو هغې په 3 نمبر ووې چې کوم یې 50 نمبر باندې ویلی وو هغې 50 نمبر باندې ووې هغه 100 حدیث بیان کل په هغه ترتیب بیان کل چې یو کال مخکې په کوم ترتیب بیان کړو عبدالملک ابن مروان خو کاتبان ورته کینولیو چې تاسو خپلو کاپو سره ګورئ د هغوی نه تپوس وکړو کاپو سره هم کتل وی یا وی غلط شوي خو پکې نه دی بلې خو نه دی ویلی هغوی حیران یو قسم په الله چې تیر کال یې کوم لومبې ویلي هغې لومبې ووې چې کوم یې دویم ویلي هغې دویم ووې قسم په الله که د من او د عن او د الله فرق ترې راغلی داسې حافظو والا خلق الله پیدا کړه او د رسول الله مبارک حدیث محفوظ کړل